په لومړي ځل کندهار کې د میرمنو لپاره ځانګړی سوداګریز مرکز پرانیستل سو. یاد مرکز دیش بیلابیلي هټۍ لري. د کندهار په عینومېنه کې د میرمنو په دغه سوداګریز مارکیټ کې د لاسي توکو، خیاطۍ، ګاڼو او سینګارتون ترڅنګ د رستورانت او عصري زده کړو لپاره هم اسانتیاوې په پام کې نیول سوي. د دوشنبې په ورځ د یاد سوداګریز مرکز د پرانیستي پر مهال د کندهار د ښځو چارو ادارې مشرې رقیه سکزي دا د میرمنو د اقتصاد د ودې او کورنیو او بهرنیو مارکیټونو ته د تولیداتو د رسیدنې په برخه کې مهم ګام یاد کړ. دغه زمینه د کوم مارکیټ دوی سره مخامخ وو، لکه کندهاري خزانه هم چې بازاریابي واقعا مخکې ډېره وه، دوی د ولسوالۍ څخه د ښار د لیرو پرتو سیمو څخه د ښځو لاسي صنایع هغه حرفې راوړلې په خپل کندهاري خزانه کې په خرید فروش رسولي. موږ هم د ښځو چارو ریاست کوښښ کوو چې زموږ د ولسوالۍ ښځې د دوی سره یو ځای کړو. د کندهار سوداګرۍ خونه هم دا د هغو میرمنو لپاره غوره فرصت یادوي چې د ځانګړي ادرس د نشت له امله یې د خپلو تولیداتو لپاره وړاندې پانګونه نسوای کولی. ډېرې ښځینه داسې خویندې هم شته چې خپله یو څه دارایي لري په اصطلاح یا د پلار په میراث یا خپل په ګټه، ولې د مصرف ځای چې څنګه یې سرمایه ګزاري وکړي هغه ادرس نه لري. نو که داسې کارونه ورته برابر شي خپله ښځې هم خویندې هم حاضرېږي چې په خپله سرمایه ګزاري سره یو ځای مارکیټ جوړ کړي. میرمنې هم د خپلو لاسي توکو د خرڅلاو او پراختیا لپاره د ورته نورو مرکزونو د جوړېدو غوښتنه لري. نو دغه مارکیټ د دوی لپاره یو ښه ځای وي، خصوصا د هغو خویندو لپاره چې په ښار کې ژوند کوي. هغوی دې ته لیواله دي چې کاروبار وکړي. متاسفانه تر اوسه ځای نه و، اوس دغه ځای پرانیستل سوی دی. نو انشاءالله د دې وروسته به خویندې خپل ټول په ښارونو سړکونو کې چې کښېنستلې کوم شیان چې کور تولیدول هغه یې راوړدلې. او دا 2 کاله کېږي چې ما هېڅ خرید و فروش نه کړی. دا 2 نمایشګاوې چې وې نو ښه و، یو څو پړینان مې خرڅ ول. نو ډېر غریبان ونیم دلته مو دا دوکان ونیوی، خدای دې خیر ورکړي، چرایه کوي دا دوکان. اوس موږ غواړو چې پر مخ تګ وکړو او ښې جوړ کړو، تر دغه لا مثال سرمایه ډېره کړو. د کندهاري میرمنو د لاسي توکو د پلور دغه مرکز د نړیوالې ټولنې د میرمنو د اقتصادي پیاوړتیا د پروګرام په مرسته جوړ شوی چې تر 6 میاشتو پورې به یې ټول لګښت د همدې ادارې په غاړه وي او وروسته به یې ټولې چارې خپله میرمنې مدیریت کوي.